أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ استسقى موسى لقومه نور نعمتنا چکم بنی اسرائیل باندې الله کړیو دا غي ذکر کړي وإذ استسقى او یاد کیا وخت چوبو وقت موسی علیہ السلام لقومی دفار دا قوم پر استسقا وی دعا دا اوبو یا طلب دا اوبو تا فقلنا نوی منگا ادربو اوہا بعصاک الحجر بامساق پریسرا دا گٹا فحجر باندی الف لام دا کڑے دے مخاص یا گٹا وا چې الله غي ته اشاره وکړه چې دې ګټه د امثال پرې خدا پرې دا اور دې دور کې بعضی داسې خلق شته چې هغه د الله د قدرت نه انکار کوي لکه غلام احمد پرویز هغه لیکلي دي چې د دې نه مراد دا دی چې یو ځای چې موسی علیه السلام ته الله خو چې د توبه شته دی په دې خپل امثال سره دا زمکه چې دا راوکنه نو کمی پټي وبې چې هغه برخکار شي یعنی دومره د کې عقل نشته ده چې په امثال سره هغه برخکار کی او بیا وبدا سيدي چې داغه نه دولت چینه راوځي او په دغه لږه خاور سره هغه پټي دي دا څنګه پټي او بیا د خاور ذکر نه دلته د ګټي ذکر ده نو دا اصل کې د الله د قدرت نه انکار ده وقلنا ضربنا ويمنغا هو بعصاك الحجر فمساق ولسرد غټا فانفجرت نور وانشوه منه دغه غټینا اسنتا دوی عشرتا لسطو یعنی دولس اسنتا عشرتا دولس عینا چنه قد علما یقینا وبجندو كل اناس هر یوی ډلی اناس دا جمع دا انسان دا یا جمع دا انس دا او مراد دا دینا جماعت تے کل اناس ہر یو ڈلی مشربهم گدر خپل یعنی زید و بوس کلو خپل کلو خری و شربو اوسکی من رزق اللہ دا رزق دا اللہ را ولا تاسو او مکی گئی فی الارض پزمکا کی موسیدی نرانے کون کی دا اللہ قانون مماتوئی فساد مکوئی خریس کئی مزے کوئی وَإِذَا او یاد کیا وَقُلْتُمْ چو ویلیو تاسو یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام لن نصبرا چرب من صبر ونکو علا طعام واحد پخراک یو باندی یعنی دا سمر چمو خڑو من و سلوا بس دا پورا دا نور و زمن صبر نکی گی فدع لنا دعاو کا زمان دا بار ربکا در اقبلنا گردیکم تعلیم دے موسیٰ علیہ السلام توئی فدع لنا ربکا دعاو کا زمان دا بار اقبل ربنا موسیٰ تنوی چی یا موسیٰ المدد اے موسیٰ تزم مددو کا دا اللہ پیغمبر جو اندے پیغمبر دے لیکن دعا دا اللہ نہ کئی فدعو لنا دعاو کا زمون دا پارا وغوار زمون دا پارا ربک در اقبلنا یخرج لنا چراو باسی زمون دا پارا مما دہا غسنا تنبت الارضو چراتو کئی ازمکا من بقلها دا ہا چرازی دا دے مرجا چھ دے اغا دا ارض ازمکا دا یعنی دا راجی دا ازمکی تری مراد تین ازمکا دا من بقلها سبزی دزمکی وقصائها او بادرنگ دزمکی وقومها او قدزمکی بعضی وی دا قوم چی دے دا سومنا اصل سومو دا سانا او سا چی دے اگا پا فاسر بدل شو نفوم شو مراد تی بھی اگا دا او بعضی وی چی نفوم دے دا او مراد دا دینا غنم دی نو دوارو مانا کولے شای بعضو مانا کڑی دا غنم او بعضو مانا کڑی دا اگا وفومیا او غنم ددے وعدسیا او دالونا ددے او خاص طور باندې مسور دال تی مراد دے وبصلها او پیاز ددے قالو موسی علیہ السلام اتستبدلون الذی
اے اخلی تاسو هغه شی هو ادنا چې هغه معمولی دی بالذي په بدل د هغه سکی هو خیر چې هغه بهتر دی. تاسو چې کوم شی وخت لري نو د دین هغه شی بهتر دی چې کوم رب تاسو له درکړو. او بهرحال چې تاسو غواړئ نو تاسو دعا قبول کړه الله. اهبتو کوشی مصر یو خار دا مصر نو مراد یو خار دی. هر یو خار چې یعنی د دې کلی نه خار ته کوشی. فإن لكم بشک د پارس تاسو ما هغه سدي سهلتم چې وخت لري تاسو وادربت او ټاپکړې شو علیهم الذلت پدی باندې ذلت مقرر کړې شو پدی باندې ذلت والمسکنه او خواري وباءوا او اختشوا بغضب من الله فغضب کی د طرف د الله نه. ذالک دا دین مراد عذاب د الله دی. ذالک دا عذاب بانهم زکچتی کانوا یکفرون همیشه دوی چې انکار وکاو دی بیاات الله هدایتونو د الله نه ويقتلون النبیین او وجلدی انبیاء دی د انبیاء سره جګړې کړې دي انبیاء وجلې دي حق پرست دی وجلې دي بغیر الحق پناہ قصرا یعنی بغیر د جرم شرعینا. ذالک دا عذاب بما زکچے عصونا فرمانی کڑی وبی وکانو یعتدون او دی دحدنا تجاوز کون کی دحدنا تیرودن کی دا اللہ حکمنا نمک کتل چکم حدود اللہ مقرر کڑیو. سبحانک اللہم